مې چې را چرته د زو شی او چرته چې د دې ټوپک او تمانچی غلط استعمال وشي نو بیا به د غسی ځوانان په هتکړو کې پیون وي او بیا بدل ته په هتکړو کې خپل خپمانتیا هم ظاهري یو واقع یو شوجی عمران چې کم کومي رضاکار او دینه مخ کې هم مونږ دا غي خبرونه تاسو ته در مخې تکړی وو مونږ په کې دا غ کړو یاره او دغه خلک ګلمن هم چې روي د دې د ملزمان نه نیولې کیږي او پولیس پکې هلی ځلی نه کوي نو یاره ستاسو هغه ګیلا او ستاسو هغه ملزمان د دې جو ولاړ دي او پولیس اریست کړی دي او په دغه ځی ولاړ دي خو ما عمران د کور یو سربراو یو کفیلو صدکار سړې دې مړ صدکار سړې دې مړ ਬੰਬੇ ਸੂਰਤਾ ਰਾਗੁਣ ਬੰਬੇ ਸੂਰਤਾ ਰਾਗੁਣ ਸਚਿਨਾ السلام علیکم ګرانو کتونکو تاسو د خوګ در مرګره نواز خان یم مې چېرې چرته ډزو شی او چرته چې د دې ټوپک او تمانچی غلط استعمال وشي نو بیا به د غسی ځوانان په هتکړو کې پیون وي او بیا بدل ته په هتکړو کې خپل خپمانتیا هم ظاهري یو واقع یو شوجی عمران چې کم کومي رضاکار او دینه مخ کې هم مونږ دا غي خبرونه تاسو ته در مخې تکړی وو مونږ په کې دا غ کړو یاره او دغه خلک ګلمن هم وي چې روي د دې د ملزمان نه نیولې کیږي او پولیس پکې هلی ځلی نه کوي نو یاره ستاسو هغه ګیلا او ستاسو هغه ملزمان د دې جو ولاړ دي او پولیس اریست کړی دي او په دغه ځی ولاړ دي خو ما عمران د کور یو سربراو یو کفیلو چې د مور او پلار په دې زیات یره امیدونه چې بهر ملک نه راغله او په مسافرې کې وهلته به مډيري سخت تیرې کړي چې دلته رالو بیا د پولیس دی غیله رالو نو دلته مډيري سخت تیرې کړي نو بیا دغه ځوانانو د پیسو په لالچ کې جی هغه ګور ته کوسکو بعضی کیس داسې چې هغه کې نه مونږ پولیس نه سټېټمنټ اغسته شو نه دي ملزمانو نه اغسته شو زمونږ صرف او صرف مقصد دا دی چې د یو انسان قتل د ټول انسانيت قتل دی او دز مکه وای ستاسو دز چې دی په کور کې یو جړه جوړی یو ماتم جوړی چرته هم چې دز وشي نو واقعي خبر را چل تکي بیا یو غوغاوي نو ما اکثر مونږ دی خپل پښتنو ته د نصیحت کو چیرې د دز نه کلار شي او چې کله هم تاسو دزو کې نو بیا به دغه سي ماتم وي زمون چې دې دا ژوند ډیر مختصر ژوند دی د یو ورځ دوه ورځې درې ورځې ژوندګي دا کې انسان سوچو کې د ځنکدن شروعات وشي چې د خپونې وشي چیرې د انسانونو تختی او خاتمه چې د پسترګو کېږي پوری او د خپل بهسي وګوري او د خپل به شرمی وګوري چیرې دنیا ارزي ده نو دغه د ملزمان په دې حد کړو کې پیون ولاړ دی او خپل خپمانتیابم ظاهري دا به د دینه بازي جیل ته او په جیل کې به هغه سختی هم ګوري او هغه سختی به هم تیري د هغه عمران مور د هغه عمران پلار با په هر ماخام او په هر منځ کې به د زړه هزار مو بازي چیرې دا خلک تنيستو نابود شي زکات چې د غینې د زړه ټوټه جدا کړی دا وې ما یاره ولید مونږ دسته جوړ شو او دغه سی ګولالی چې دی ګورته کوزو نو راکې اجازه د خپل کیمرامن ابو بکر سره د خپل پامان